بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أبو بكر الصديق رضي الله عنه سيرت بيني دو دا الله بتوفيق او دا غب رحمه وكرم سره او دا با اغا سلسلة كي شبغم بيان او ناس تدا دا ابو بكر الصديق رضي الله عنه بسيرت كي بيا خبر شروع شوي و دا دي بباركي جي ابو بكر الصديق رضي الله عنه دا رسول صلى الله عليه وسلم سره پا هر غزا کی شرک شوی جی، او بیا دا بدر او دا وحود او دا وحود نباد بیا غا جنگ دا پارا تلو چا غیتا غزوت حمراء الاسد ویلکی. یو بلا واقعا دا ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ پا جون کرا گلو چا غیتا کداغا پا سیرت کی اشارہ ونشینو داغا سیرت نامکمل ہے. او اغا واقعا دا افق مشهور واقعا حدیثة دا سوسو پیری ما هم بیان کردی دا، بلکه خاص باقی بندیزان لا درس و بیانم شوی دا و تاسو باوری دلی می دا نور علماء اونم. اغا واقعا چی باقی که با عائشة رضی اللہ عنها بندی بہتان لگی دلی دا منافقانو دا طرفنا او باز مسلمانان پکی دا ناپوهی دلس شرک شیو. اغای اولوی سخت پا ابو بکر صدیق بانی نو را گلی، بلکه دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پا کورنی باندی را گلی، او دا طول اولوی سخت دا پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی را گلی. یعنی دا اوچا دا خزی پا بارکی عام سڑے دا اگا دا خزی پا بارکی دا خبر عام و چلی گی چی یر دی خزی و ناروا قدمو چت کردی، نو دا سڑے لیونے کئی او کی دیشی کلا دی دلا سو تا ہٹ ٹیکونش. نو بیا چی پیغمبر دا امتی او دا آگا دا بی بی ببارکی دیسی او افواہ خورشی او میاش پوری وحی نرازی دا اس امتحان دا اللہ طرف نگینے اللہ پا دا گا ٹیمم دا ویلشو چی عائشہ رضی اللہ عنہ پاکا دا اونا اللہ دا خبر پریخو دا چی دا دی مؤمنانم پتولگی دا منافقانم پتولگی او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او دا غی دا بی بی مرتبہ پیوچتش دکہ چی امتحان چی سمر پا سڑی بندی او سمر تکلیف کی نو دمر اللہ دا دی مؤمن درجی اوچتی او اگر زیاغ واقع نبینم چی اگر سنگ شیو او سش شیو او اگر زان لمستقل لگی بیان شوید. اگر دوران کی گورا دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دی محبت تا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر او دا گا دی عدب تا، یعنی کل چی عائشہ رضی اللہ عنہ وی چی زر دی قسین خبر نو ما خو بے چی دا ام مستح سر او تا ما او ام مستح دا مستح دا مور چی را دا دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا خالا دا ترور لور دا او دا مستح واقع برازی رضی اللہ عنہ دام صحابی دے دا دی زوی دی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خپل لی دی ام مستح چی دی عائشہ تاوی چی قصہ خودی سیدن آگوی چی بس زی بیمار شو ما وزمان بیماری دیر شو دا گید لاس او ما دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت واغستو چیزا مور پلار کرزم مور پلار کررالا بیا سوق بعد پسی رسول صلی اللہ علیہ وسلم آلتر آگے و تیوی چی گور عائشہ او خبر نو اللہ و تو حیلہ نو کردی اگر انسان نکا خطاوشی او اللہ تواپشی نو اللہ بخی دی خبری سر یعنی دا عائشہ رضی اللہ عنہ غم خدیر شو او دا دی سر سڑے سخ پکی جی سڑی تا دخپل زان پتی او زکا اگا قصہ کی دا ویلیم دی اگو تا ٹولو تا چی رسول اللہ سلم امناسو مور پلار امناسو او دا و توی که زکا سمم پا دی اخرا بخصوک بی یقین نکی جی عام خبر چلی دلی دا اگی تا خوب پتا دا دخپل زان. نو چی کلو تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر اکڑا نو ایما پلار تاوی چی عجب
رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما قال. يعني تاسو رسول الله صلى الله عليه وسلم جواب ورکي دي خبري ايتا ته پته جي سالور سنگت نو ابو بكر صدیق رضي الله عنه سترګو کې وخ کو دلو يا سخت لو يا سخت دينه باغ ټيم اول ته الله خبر بيت ابو بكر صدیق رضي الله عنه خبر چې سمره لو يا سخت ايده او بیا يعني کمی لور په بار کې چې دا مسره دا غلور د نبي په نکاح کې ده وړه خبره نه ده نو پسترګو کو اوخ کې زړه د غم نه د مصیبت نه د سوچ او فکر نه ډک دی جواب ته ګوره دی لور ته وی وی والله ما ادري ما اقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم لور زبا پیغمبر صلی الله عليه وسلم له څه جواب ورکوم هغه به مخکې څو خبرې خو نشي کولی یعنی دومره د پیغمبر صلی الله عليه وسلم ته نشي ویلی چې نه زما لور دې سي ده او هغه دې سي ده دې ته احترام وی دې ته ادب وی دې ته درون خوی وی او الله چې غوره کړی د پیغمبر د ملګرتیا دپاره هسې نه دی غوره کړی او ما د دې سیرت په اوله کې دا ویلو چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه الله چاڼ کړی و په دې صحابه کرامو کې یعنی صحابه کرام په دې ټول امت کې چاڼ کړی شوي دي او ابوبکر صدیق بیا په صحابه کرامو کې چاڼ کړی شوی دی ادب ته وګوره احترام ته وګوره چې لور ته ووي وی زه زبا سه جواب ورکوم د الله رسول ته به مور ته وجه ته جواب ورکاږي او تم د قشانوي والله ما ادري ما اقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم چې لور زبا د الله د رسول به مخ کې څه خبره کوم دا ادب دی دا محبت دی دا احترام دی او هر خبره کې سړی د چا مخ ته نه وردانګي دا ادب یې زده کوي او نه د هر خبرې جواب کول اوچت خوی دی په بعضو ځایونو کې چې سړی غلی کینی کنه دې ته ادب او احترام ویلی کیږي دې ته نه بېغیرتوب ویلی کیږي نه ورته کمزورتیا ویلی کیږي نه دې ته بزدلي ویلی کیږي دا زموږ د پښتنو د بعضو پښتنو خپلې کورنۍ تلی دي چې هر چا له جواب ورکو ته نری د هر چا غاښونه ماتو ته پښتنې چې سړی د کنځلیو کې تو ته دوه کوو ته غیرتي چې سړی د یو مړ کې ته تې پنځه وجنه ته پښتنې دا زمن کورنۍ تلی دي د شریعت سره ګوره کار نشتی او نه د شریعت د دې سره کار شتی بعضو ځایونو کې سړی غلی کینی جواب ورته معلوم وي اوس ابوبکر صدیق ښه ویلی شي رسول الله وسلم ته چې یا رسول الله زما لور دیسې نه ده او تا ته هم پته ده او ما ته هم پته ده او دا یو امتحان راغلی او نه احتراماً دی غلی کینی او په کار دی چې غلی کینی او بیا د هغه کور والا او دې نه دا فایده راوځي چې څنګه سړی نو اکثر قانون نه دی اکثر د ده د ښځېم هغه تربیتي کوم چې د سړی او چې څنګه ته وي دي څه به د ښځی او داسې هم کیدای شي چې سړی ښی خو په ښځه اثر نشي کولی او داسې هم کیدای شي چې ښځه په خاونه اثر وکړي دا هم کیدای شي خو غالباً داسې چې سړی سړی چې سړی سړی او د اوچت خوی خاوني نو هغه دغه نه ښځه متاثره کیږي نو چې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په نکاح کې هغه به هم څوک زنانه وي او هغه له به هم داسې تربیت ورکړی هغې له به تربیت ورکړی دغه دوران کې یو بله ګوره ایماني واقعه ما ته اوس ته مصطح ذکر کوم مصطح ابن اثاثه رضی الله عنه چې د ده مور د ابوبکر صدیق رضی الله عنه د خاله د ترور لور ده دا ډیر غریب سړی و دا ډیر غریب و ابوبکر صدیق رضی الله عنه په هغه کسانو کې چې الله ولې په مال کې پراختیا ورکړی وه او څه وخت مې داسې هم راغلی د غریبۍ ځکه چې مال یې ټول لګولی د الله دپاره د غریبۍ حالات پهم راغلي دي نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه به په ده باندې خرچه کوله ځکه چې دی خپلو او غریب و نو بس د ده د خرچې ذمواري او د ده هر څه هغه په سر اخېست کله چې مدینه کې د منافقانو دا وازه اوچته کړه چې یاره دا شوي دی او دغه شي ده پکې هم خبرې کړې وې د جهل او د ناپوهۍ د لاسه منافق نه و ښه مسلمان سړی او صحابي دی خو کله شیطان سړی غالبه شي او صحابه کرام اوچت خلک دي خو عصمت خو د هغوی دپاره نشتي چې د ګناهونو نه دي صفات دي لکه څنګه چې پیغمبران دي دا غلطي د هغه نه شوې وه نو الله رب العزت قرآن کی سورة النور کی باقاعدہ
یو سو ایتونه نازل کړو او د عائشه رضی الله عنها براءت پکې وي چې عائشه پاکه ده. دا یو لوی شرف او عزت دی. او دا یو میاشت وحی بندیدل دا یو لوی امتحان و لوی امتحان. نو کله چې د هغې براءت نازل شو ابوبکر صدیق خو خبر شوی و چې مستح پکې هم خبرې کړي نو ډېر غوسه و. نو والله لا انفق على مستح شيئا ابدا زما دې په الله قسمي چې د نن نه بعد به په مستح باندې روپۍ نه لګوم. که بل چا سوي خو یوې وې نو ته ما پېژنې زما لور پېژنې زما کور پېژنې نو تا پکې هم خبرې وکړې. او دا سړی ډېر خفه کې دا طبیعي خبره ده. یعنی یو دې خپل دی بل ورسره ستا احسانات دي احساناتم دي خپلوم دي وغم دا خبرې کوي په دې سړی خفه کېږي. طبیعي او فطرت کې دا خبره پرته ده. بس ویدن النبات بلکې دا وی چې ولا انفعه بنفع ابدا زر برابر فائدہ زدت النبات نور کوم بعد الذي قال لعائشه ما قال ورست د دین بزر د سره حکوم د دې چې زما به لور به سوي دي خپشه او ډېر سخت خپشه امتحان سخت. الله رب العزت ایتونه نازل کړ سورة النور کې د آیتونه شتي د عائشه رضی الله عنها براءت چې الله بیان کوي هغې پسې دا خبره کړې ده. الله وی ولا يأت لأولو الفضل منكم والسعة او قسمونه دي نه خوري په تاسو کې د پراختیا خاوندان. پراختیا خاوندان څه مطلب دی؟ د مال خاوندان. دوی د قسمونه نه خوري د څه؟ أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله. دوی دي دا قسمون نخوري چه من بدا خبلوانو سر خنكو من بدا غريبانانو سر نكو من بدا مهاجرينو سر نكو. الله أكبر. الله نحشنا خبرو كرا الله وي وليعفو وليصفحو ما فی دی وکی او مختی والی دوی تا دا بدر دویلونا دا سزاور کولونا دی مخ والی ما فی دی و تا وکی الا تحبون ان یغفر اللہ لکم آیتا سو نخو خوی چا اللہ تاسو تا بخانه وکی. کلچی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا آیتون تلاوت کر ابو بکر صدیق رضی اللہ ناسو پا جڑاشو دیتا ایمان وی دیتا دا اللہ سر محبت وی چی گوری دا اللہ دا دین پا مخ کے بنا غیرتو نا سنڈے نبا دا اللہ دا دین پا مخ کے مال سنڈے نبا دا اللہ دا دین پا مخ کے دا خائص او دا جیداد خبری کے نبا دا غیرت او دا بغیرتو خبری دا اللہ دا دین پا مخ کے چی کمزی کے دا اللہ خبر را لخبر ختم شو فیصلہ آخری حل دقا دے قال اللہ و قال الرسول دے بسی آخوا خبری نکی پا جڑاشو وی بلا واللہ ولنا زمادي بالله قسمي اني احب ان يغفر الله لي لما خدا خوخد ان شاء الله ما وبخ او بيوي وزمادي بالله قسمي لا انزعها منه ابدا تشي سو بوري زجون ديما بدي دنيا كيما مستحخر تشي زما بزي مواريد وزما بسرد تشي سو بوري زيما زو بدباني خرچكم دا ايمان غوري دا خبر غوري زبار برتا استاد خبری کوم ګوره بیانولو کې اوریدو کې د ډیر اسانی خبری دي. یعنی موږ سر وشړو په دا به موږ ګموکو د ډیر ګران کار دی چې یو سړی د چا په عزت کې خبره وکړي او بیا ته واپس کېږي دې ته چې صرف دا نه چې معاف کوم بلکې په ده باندې به خرچم کوم او د مرګ پورې دا دومره ایمان غواړي لکه د وحود دا ګر چې دی په مدینه کې دا دومره ایمان غواړي. من د چا سره ښه کړي نه زمونږ به څه ښیي د چا سره والله که زمونږ څه ښیي د خلکو سره او خپل ښه نه یادول په کار دي نه هغې ته په غټ نظر کته په کار دي موږ به څه ښه کړي څه به منډې وایلي خو که د چا سره زره برابر ښه وکړو او یو ورځ راسره هغه سلام پرون تندي ونه کړي نو دومره بدې ردې پسې وایو دومره بدې ردې چې سپک سپورې کړو په مجلسونو کې او په بیټکونو کې دله خو ما بلز وي 50 روپۍ ورکړي دي او دی چې ابل او زراګه او چې او بسکټ مو ته خو دي نن وی دغه ته وګور یعنی چې بسکټ سره دی دا کار کوي صرف چې ته یو سورو پټي یا یو سوري الګي ور کړی قرض باقي بسړې پوزې لراولې دي زنه زوړن کی او دیزی کې دې کار ته وګوره
چې یعنی احسان هم د ابو بکر صدیق ته احسان د مصطفی کو نه دی کنه دې خبرې ته سوچ کوي احسان د چا دی د ابو بکر صدیق ته غلطی د مصطفی ته معافی کو صرف معاف کړی نه دی بلکې د مرګ پورې د ده خرچه د وی زما په ذمه ده د ایمان غواړي دا دلالت کوي د ابو بکر صدیق رضی الله عنه په اوچت ایمان په اوچت خوی په غیرت دا سل غیرت دی ښه معاف کول او بخنه کول غیرت دی ما نږدې ورځو کې د مؤمنانو په صفاتو کې دا صفت بیان کړی چې دوی خلکو ته بخنه کوي بخنه ګوره غیرت دی معاف کول د الله بندگان دا غیرت دی او ګوره که یو سړی دا وایي چې خلک به څه وایي نو درون سړی به چرته هم درون خوی ته سپک خوی ونه وایي چرته چې م تا ښه کار وکړو او چا ورته سپک وي پوه شه چې دا سړی به خپله سپک دی یعنی ته به ښه کار وکړې او یو عاقل او ښه سړی او دیندار به هغه ښه کار ته بد وایي چې بد یې ورته وي پوه شه چې دی به خپله ګډوډ دی غیرت دا دی بخنه کول معافي کول د ابوبکر صدیق رضی الله عنه عاجزي د ابوبکر صدیق رضی الله عنه دی خبرې ته ګورې چې زمان ضرورت دی دې ته چې الله رب العزت ما ته بخنه وکړي او زموږ په شان ګناهګار د ګناهونو ګوډي موږ چېرته دې طرف ته سوچ کړی چې الله دې زما ګناهونه وبخي یا زما ګناهونه ډېرې دا هغه انسان دی چې رسول صلی الله علیه وسلم سوسو پیرې د ده په مخ کې ویلي دي وي او ابوبکر فی الجنه ابوبکر په جنت کې دی او دې هم وایي چې زه غواړم چې الله زما ګناهونه وبخي زما استاد خو نه د جنت پته لګي نه د جهنم ها د ده په سیرت کې د حدیبیې چې کومه واقعه ده د حدیبیې چې کومه غزا وه د هغې ذکر به هم لازم کې حدیبیه خو زه سیرت نه ذکر کوم د رسول صلی الله علیه وسلم او تاسو ته معلومه ده چې حدیبیه هغه واقعه چې رسول صلی الله علیه وسلم د عمرې په نیت وتې تقریبا سوار لسو کسانی زن سر بولی و منافقان طول پاتی شیو التا چی ورسیدن و مشرکان و مسلمانان سکرو بنی کرو چی تاسو عمره نکوی خبر آتر چلی دا آخر دا چی صلح شو او صلح که باز دا سی شرطو نولی کلی شو چی یعنی پاگی بانی باز مسلمانان غم جنو لکه دا خوزه سیده چی دی کال لبا عمره نکوی را روان کال لبا کوی خو سره دی لکه اوسی یو شرط پکی داو اگه تفصیل بیاره تایم نبینم که چا دیر یعنی شوقی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی سیرت تاوری دو نو ما تفصیلم بین کرده دک غذا پکی واوری یو شرط پکی داو چی زمان دی طرف نچی سوک مسلمان شو در اگه نو تاسو بے واپس را کوی او ستاسو له طرف نه که څوک کافر شو زموږ خوا ته راغی موږ به یې نه درکوو په دې ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم دستخط کړی دی په دې ورته اقرار کړی و په دې کې حکمت و دا د الله په حکم یې کړی و نو په دې باندې بعض صحابه کرام غمجن شو او غټ غم د هغوی دا و چې هغوی د عمرې په اراده راوتي و ډېر وخت بعد هغوی مکه نه ولیدلی بیت الله یې نه ولیدلی شوق یې و چې موږ عمره وکړی او دومره وخت بعد رالو او غم منه کړی شو نو دې سره غم ښه ډېر شو چې چاته ډېر غم رسېدلی و او غم پرې زورور شوی و هغه هغو کې یو عمر بن خطاب رضی الله عمر بن خطاب رضی الله عنه چې کله دا د رسول صلی الله علیه وسلم دا صلح ولیده د مشرکانو سره نو ورغی په هغه پسې وي الست نبی الله حقا د الله پیغمبره تاسو د الله یقیني رسول نه یې هغه ورته وي بلا ولې نه دي خو شک نشته عمر ورته وي السنا علی الحق وعدونا علی الباطل موږ په حق نه یو او دشمن زموږ په باطل نه دی رسول صلی الله علیه وسلم ورته وي هغه ولې نه یې عمر ورته وي فلمن اعطی الدنیه فی دیننا اذن نو د الله رسول بیا موږ کمزورتیا ولې ښکاره کوو په خپل دین کې یعنی معنی دا چې بیا ولې موږ دوی سره داسې شرطونو باندې صلح کوو دی په دې حکمت نه دی پوه رسول صلی الله علیه وسلم ولا ناشنا جواب ورکو انی رسول الله عمر یاده که ګوره زه د الله رسول یم ولست اعصیه او زه ګوره داسې کار چرته نه کوم چې بای کې د الله نافرمانی
دویم دایه ده که و هو ناصری او الله زمان مرست کون که ده پا هر زکی ده خبری تا اشاره کرد رسول صلی اللہ علیہ وسلم چرا کار چیز کومه ده که ده اللہ نافرمانی گره نیشتی عمر و توی رضی اللہ عنه وی اولیس کنتا تحدثنا انا سنأتي البيت فنطوف به يا رسول الله تاسو بنيوي چې موږ بزوم ربکو اغه تي او ما ویلو چې عمرې له بزو فاخبرتك انا ناتيه العام تتما دويلو چې دې کال له عمره کو اغه تي نه يا رسول الله نو ما غوته د عمرې ویلې چې کېبه چې الله به دې سي وخرا ولي چې موږ به مکې ته نه وزو عمره وکو ما غوته د نه دي ویلې چې دې کال له عمره کې فإنك آتيه ومطوف به عمر تبرازي مكيتا أو طواف بمكي عمر بمكي هما داني دي ويلي دي قال عمر رضي الله عنه واپس لار ويجي فأتيت أبا بكر رضي الله عنه زي أبو بكر صديق وزرالة بموتي أبو بكر أوليس هذا نبي الله حقا أبو بكر داد لا نبي حقنا وياو لا لا نبي دي. نوی منگ پا حق نی و دشمن پا باطل نی دی وی آو منگ پا حق یو دشمن پا باطل دی عمر و تبیاوی رضی اللہ عنہ فلی من اعطی الدنیت فی دیننا ایذن نو بیاولی من کم زورتی احکار کرو ابو بکر صدیق دی جواب تا گورو دی گورو دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جواب نی دی وری دی دا دلالت کئی پا دی باندی دا خبر یاد کئی امام ابن حجر رحمه اللہ دا خبر ذکر کردی دا وی دلالت کئی دا يوسو خبرو بنديو ابو بكر الصديق بس عمر بن الخطاب ورا غير رسول الله صلى الله عليه وسلم زكتي ابو بكر عمر تبت رضي الله عنك برسول الله صلى الله عليه وسلم غور انسان داتي او بوه وخيار داتي دوی مدا خبر یا دکی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جواب نہ بعد بیا عمر رضی اللہ عنہ ببل چا بسینه لیتله دا ټول دلالت کی دی سړی په فضیلت باندې اغو تبي ويا رجل عمر تبي اي سليا ايها الرجل انه لرسول الله دا قول هذا الله پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم وليس يعصي ربه پیغمبر قول هذا اخبر ربنا فرماني نكي سبحان الله دي جواب تقول دا قول هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم جواب نين اوري دلي يعني دي دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دير ناس پاس سلي دا وپاقه خصم پوئيك او ځکه هغه واقعه ته اوسه ده په دې ذهن ته اوسه راځي که نه چې ټولو صحابه کرامو کې دی په رسول الله وسلم زیات پوهېږي چې په ژړا شو بارک الله فیک یعنی رسول الله وسلم په ممبر دا وي مرګ ته نږدې وي یو سړي له الله اختیار ورکو چې دنیا کې اوسي همیشه دپاره او کنه الله سره ملاقات کین او هغه سړي د الله سره ملاقات غوره نا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پہ جڑا شوئی وی زمانگ مور پلار دی پتا قربانی دا اللہ رسول بعض صحابہ کرام ہوئی نوسوی دی که دا جڑا صدیق رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیو کس خبر بیانی نو دی پہ جڑا شو لبیا بکی دا مجھو مور پلار دی پتا قربانی نوی بیا منگ تو رسط پتا ہو لگی دا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم زانی آدو او ابو بکر چی پا منگ کی پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سمر پویدو نو دولم دا جواب ورکو چه گورا پیغمبر دا اللہ نافرمانی چرت نکی او اللہ با دی پیغمبر مرست کئی بیوت داوی فاستمسک بغرزه فواللہ انہو علی الحق عمرا دی پیغمبر خبر گورا مضبوط راونی سدے پا حق باندی تی عمر و تیوی رضی اللہ عنہ وینا دی رسول اللہ سلام منگ تیوی لینو چی منگ بزو عمر بکو ويا ويلي أفأخبرك أنك تأتيه العام أبو بكر وتوي ويتاتي دا ويلي جديك على أبو مركي أغوتي ندا خوي نويلي نويدك إذا تندي ويلي دا ويلي تبا مركي نوخو كيف كان دا پیغمبر بخبرك خوشك نيشتي أغدا زير تالا در كده دي جاو تبا مركي هم ربكي ودا خوي ندي ويلي تاتي جديك على بكي دا أبو بكر صديق رضي الله عنه یو چت موقف تے چی داگا پا عزت او پا خیارتو او داگا پا مرتبہ بانی دلالت کی
واپسی کی اسے فائدہ پر ذکر کوم واپسی کی پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم باندې وحی را نازل شو نو پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم باندې چې وحی را له صحابه کرام به پویدو چې بده وس وحی را له یو خو په بدن به ډیر زور راغی یعنی په سورلی بناسو په دې سورلی به زور راوستو او چې زنګون به د چا په زنګون پروت نو یعنی صحابه کرام وایي چې موږ وایي چې دغه د زنګون را لمات کو او په جیمی کې په سمه خوله را ماته شو نو عمر بن خطاب رضی الله عنه چې کله ولیدو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې وحی روانه ده را روانه ده وایي ما د ځان سره وایي چې د خطاب زوی تباه و برباد شوی ځکه چې الله ورته سوی او ستا باره کې به ورته الله سوی وحي ختم شو يا رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر تشو او دي سر داغا يرا خد يرا شو هاگا با يعني زب سر محسوس ولي شي سنة سر سو چوكي او آغا توجه سر دي خبری تا اگوري او ويوري چي پا عمر رضي الله بانه بدايو گران وفو چي ده خبری نباد وحي رالا او ده وحي در اطلون بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر تشو را آگئے غریب پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ دلتے وی اللہ ہوئی تون رو لے گل سیو یا رسول اللہ وی اللہ وی اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا اللہ وطوی تعالی منگ فتح درک رخ کارو فتح منگ تعالی درک عمرو تی یا رسول اللہ فتح هو دا صلح فتح دا وی آو دا صلح چیوشو دا فتح دا عمر بن خطاب رضي الله عنه دي سر خوشالش خو بيا عمر سوي سبحان الله دي دوی دا ايمان امام احمد دا روایت راوړی دا عمر بن خطاب وي وي دا آغا ورزينا ودا وسا پوري دا آغا ورزينا ودا وسا پوري زر وجيني سم ز صدقي ورکوم ز نفلي منزون کوم ز غلامان زادوما پا دي نیت چه الله را تاقا خبری ماب کی دا آغا ورزينا ودا وسا پوري ز روجینی سم ز منزون کوم ز صدقی ور کوم ز غلامان ز ادوما آغا خبر بھی پجلے کی پرتر چی مالا نو پکار چی ما رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو دیسے ویلے وی او دو سپا دینیت نو ویلی چی یعنی نافرمانی کو لگو زانی پوکو او پیغمبر پیغمبر خود امت پارا دا پلار حیثیت لری امتی زی پاکا پس رزان پوکو لگو دا پارا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پہ سیرت کی دا خیبر غزا دا دیم یو خاص تذکیرت دا خیبر غزا تفصیل بتاو سوری دل انشاءاللہ پہ سیرت کی دا پہ اوم کال دا حجرت کی دا غزا را پہ خشیو خیبر مدینی تنجدی علاقہ دا وسم خلق زیرازی گوری دلتے با یہود سیدو دا یہود اول مدینہ کیو مدینی نے چھو شڑے شبیہ لڑو خیبر تو ده خیبر نیچه و شلیل شنو بیا تلو شام طرف تا نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم التا قلاغانی وغی محاصر کردی وی او بیا خیبر فتح شو اگه یو اوگد تفصیل لی او تفصیل دی امام احمد بن حنبل رحمه اللہ ده حدیث روڑی ده اوگد حدیث تی چی بریده بن الحصیب رضی اللہ عنہ پکی ده قیسه بیانی وی چی منگ ده خیبر محاصر کردو خدی خیبر کی ما تا اس دا خبر زکر کرم وکنیش تا اس دا یادی چی دیکی قلاغانی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم با قلا قلا فتح کولا مخبتو دی یهودو دا طریقہ و دویزان لمضبوط قلاغانی جوڑی کلی نو داگین با عملیم کولی و چتا با کمزوری شو بایی که با پنام اغسطا نو اولا نیق قائد چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم لگلیو دیوی قلا دا فتح کولو دا پارا چاگیتا ویلے کی گی حسن ناعم دا قلا نمو ناعم دا دی قلا دا پارا چی اولنے مشر تاکلے شیو چی پلانیت تب زیستا پا مشرتیا کی بتا سر کسان زیو دا قلا با فتح کولو ناغا ابو بکر صدیق رضی اللہ وزکا ابو ریدہ رضی اللہ نوی چی من کل دا خیبر محاصرکو کنا نو ابو بکر صدیق رضی اللہ انتا رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنڈا ورکڑا دا دلیل لے پا دیمانی چکر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ
يعني ده الدين دي سي قرباني نشتي چه منگا وو چه ابو بكر صديق با ديك لاس نشتي او تاوست باقا حدیث يادي رسول الله صلى الله عليه وسلم يو پيروي خبال جمعات کی وی تاسو کی چانن ده غریب تا پوس کرده يعني غریب بانه خوراک کرده ابو بكر صديق پاس ده رسول الله ما پا تاسو کی چانن ده بیمار تا پوس کرده ابو بكر صديق پاس ده رسول الله عزا پا تاسو کی نن سوق ده جنازه سره تله ده ابو بكر صديق رضا پاس ده رسول الله عزا يعني هر ده خير کار کی ده برخ آغسته ناشنا سره الله پیدا کرده او ذکر رسول الله سلم یو پیر وی وی ده جنت ده دروازو تذکره کولا وی روجتیانو تبا ده ریان دروازه ناواز کی گی او منزونو والا تبا ده بلی دروازه ناواز کی گی او جهاد والا تبا بلی ناو دیسی لی گی او ابو بکر صدیق را پاس دو یا رسول اللہ دیسی ممسو کی چرا طول دروازه تا آواز کی رسول اللہ سلم تے آو او ابو بکر تبا حق کسانو کی یعنی ده پا هر خیر کی ده لاس ده اندل تو سو گرا پا جهاد کیو تا مشرتی آوالا شوید نوی ابو بکر صدیق لالو ولم يفتح له خدا غا پلاس مانی دا قلا فتح نشو سبال رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنڈا عمر رضی اللہ عنہ ورکڑا دا غا پا مشرتی آگے دا غا سر کسان ولی گل او پا قلاگانو کی دا سخت قلاو دا دی فتح کول گرانو نو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ورکڑا سرد یسو ملگرو خدا اللہ دا غا پلاس فتح ورنکڑا او واپس راگی اوی پاک ورز دا خلق دیر ستڑی شیوی عمر بن خطاب رضا سری تیلو جاکی چی دوی مورز دا مسلسل زیرازی نوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیا دا ورز بانی دوی کل چی دا عمر رضی اللہ عنہ واپس را گئی وی زب سباب بل کس لدا جنڈا ورکو خو سباب چیزی و کس لجنڈا ورکو ما دا اگر نخیاد ساتی يحبه الله ورسوله ويحب الله ورسوله اگر سڑے دا اللہ سر محبت کے و دا اللہ دا پیغمبر سر رکے و اللہ و دا اللہ پیغمبر دا سر محبت کے او دا اگر پلاس مانے ودا قلا فتح کی گیا دے کئی اس ناشنا خبر دا یعنی دا موہ چیز پا اللہ مہینی امت دا ہوئی چیز دا اللہ و پیغمبر مہینی تدا وقت پوری مسلمان نیشی کہتے جسو پوری دا اللہ سر محبت نہیں کر وائے دا چی اللہ بتا سر محبت کے وکنت دا دا کولو خبر دا نو صحابہ کرام دی خبری دیر پا سوچ کی کرو چی و سڑے سباب جنڈالی و یقینی اگر سر اللہ و دا اللہ رسول محبت کے نو طول اشپا صحابہ کرامو یعنی اکثر صحابہ کرامو بگی خوب مونکو او پا انتظار ناستی او دا بچالا ورکو کی دیشی دا پلانے او کی دیشی پلانے عمر رضی اللہ عنہ ما چرتا پا جون کی دا مشرتی آرمان ندے کرے خو پا دقا ورز میں آرمان کہو چرا جنڈا مالا را کی سار شو بسار یو چی دے سر اگدو را اگدو چین رسول صلی اللہ علیہ وسلم ما تا آوازو کی نو دی که رسول صلی اللہ علیہ وسلم اوی وی علی رضی اللہ عنہ کم زکی دے اگو تو یا رسول اللہ سترگی خرابی شوی دی او پروت تے سیڑ تا گوری چی اللہ یو کار کی کنا دا اللہ نبا نا امیدہ کی گئے نگو رہ چرت نراوی گوختو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ لاری مبارکی دا اگر بسترگو کولا گولا بسترگو دا مخ کنا دا اگر خکار شورو کو او بیولا جنڈا ورکڑا او اللہ دا اگر پلاس بنا اگر قلا فتح کڑا مقصد دا خبری داری چا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا خیبر پا غزا کے خب زور و شور سر شرکت کڑے جی دا شاہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم بنو فزارة طرف تا دا یو قبیلہ و خاندانو آگا طرف تا یو سریع لے گلے وا او سریع تا اس تمہا سیرت کیوئی لیو چی دا دا یو سو کسانو جماعت یو کس بے پی رسول صلی اللہ علیہ وسلم امیر کو یو طرف تا بے ولے گو دا یو سریع لے گلے شے وا چی پا دیبانی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مشرکڑے شے وا نج طرف تا نج دا علاقہ دا کم چی بگی منگو سیو او دا دا خوا او مکہ مدینہ طائف جدہ در خواہشا دیتا حجاز ہوئے لکی امام مسلم یو حدیث روڑے دے امام محمد ام روڑے دے سلمہ ابن الاکوع رضی اللہ عنہ وی چی منگ دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پا مشرتیا کی وطیو فزار قبیلے پسی نوی کلے چی منگ نجدیشو التوبوی دا گوی دا سکو چی کم گدرو زیو نوی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ منگ تووی چی
خوب بوکو د شپې په اخرنۍ برخه کې دمه به وکړو. وایي موږ دمه وکړه چې کله سهار لمونځ موږ وکړو، نو ابو بکر صدیق رضی الله موږ ته امر وکړو، فشنینا الغارا، نو موږ حمله وکړه په هغوی باندې. فقتلنا على الماء من قتلنا، نو ابو بکر خواږي چې کوم کسان موږ وموندو هغه موږ مړه کړي دي. بیا سلمه رضی الله عنه چې خلک ما ولیدو چې له هغوی سره ماشومانان ومو زنانو سره مو د یو غر طرف ته منډې والې، نو وایي چې زما نه به دوی مخکې شي. نو دی ورغی، خلاصه دا چې دغه ټولې راګیر کړو او ابو بکر صدیق رضی الله عنه طرف ته راوستو. دا ټول قیدیان شوي دي. په دوی کې یو زنانه وه د دې قبیلې مشهوره زنانه وه، او د هغې سره د هغې لور وه چې دا د عربو یعنی په هغه ټیم کې به دې صفت کېدو چې دا دومره ښایسته جنۍ ده، او دا هم په قیدیانو کې وه. نو سلمه رضی الله عنه وایي چې کله ما دا قیدیان راوستو، نو مال غنیمت چې تقسیمېدو، نو قیدیانو کې دا جنۍ دا ابو بکر صدیق رضی الله عنه زما په برخه مال راکړ. خو مدینې پور راتلو پورې ما لکه د هغې سره نه میلاو شوی، ما نه هغې ته نږدې شوی. مدینې ته چې راورسېدم وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم راسره میلاو شو. وایي ما ته وایي چې سلمه دغه زنانه پرېږده، یعنی ستا په نصیب کې رسېدلې ته پرېږده. وایي ما ورته وایي چې یا رسول الله زه خو هغې ته لا نږدې شوم نه یم. رسول الله صلی الله علیه وسلم غلی شو. وایي ما ورته وایي چې زما خوښ هم ده. وایي ما ته یې څه ونه وایي. سهار له رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا ما سره میلاو شو بازار کې مدینه کې. وایي ما ته وایي چې سلمه دغه زنانه پرېږده. وایي ما ورته وایي چې یا رسول الله والله عجبتني، زما خوښه شوې ده، او زه خو سلا اوسه پورې ګوره میلاو شوی نه یم، یعنی دویمه ورځ ده. بس یا رسول الله ستاسو مرضی ده. نو رسول صلی الله علیه وسلم هر کار کې حکمتي دغه زنانه بیا مکې ته ولېږله، او د دې په بدله کې د مسلمانانو ډېر قیدیان د مشرکین قریش نه آزاد کړو چې موږ به دا در پرېږدو او تاسو دا قیدیان را پرېږدي. دغه شان یو سریه رسول صلی الله علیه وسلم لېږلې وه، هغې ته ذات السلاسل ویلی کېږي، او سیرت درسونه کې ما تفصیلا ذکر کړی. د دې ډېر ناشنا سیرت ترې دی غزا، او د دې سریه دا به واوري. اتم کال د هجرت و، اتم کال او جماد الاخر میاشت وه، رسول صلی الله علیه وسلم یو سریه ولېږله د عمرو بن العاص رضی الله عنه په مشرتیا کې. عمرو بن العاص د مشهور صحابي دی، د عبدالله بن عمرو پلار دی، پلار هم صحابي دی، زوی هم صحابي دی. او عجیبه دا یعنی په دې سریه باندې دی مشر شوی دی، او د ده د اسلام د راوړو صرف څلور میاشتې شوې وي. او په دې یعنی زه د دې سریه تذکره ولیکم، یو سړی به چې ته دې بس څله کې، دا خو عمر پرې مشر و نه. دې کې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه یو موقف ته، زه چې کومه غزام ذکر کوم، کومه سریه، کومه واقعه، نو هغه زه د ابوبکر صدیق په سیرت کې ذکر کوم. لازم پکې د هغه یو کردار دی، د هغه یو واقعه ده. عمرو بن العاص اوږده قصه بیان کړې ده. هغه وایي یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم ماته وایي چې یا عمر اشدد عليك سلاحك وثيابك ثم اتني. ما تيوي چې عمر دا ګوره په عربو کې مشهور سړی و، حکیم، اخیار، کماندان، یعنی چې کوم اوچت صفات الله رب العزت په دې انسان کې اچولي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ماته چې عمر اسلحه دې برابر کو، جامې دې برابر کو، به زما خواله راشه. نو چې اسلحه خبر په کې راله، معنی ده چې چرته لیږي څه کار دی. او دا صرف څلور میاشتې اسلام کې شوي دي. ښه، یعنی زموږ په کې د بعضو ګیرې سپینې شوي دي، د سر ویښتې سپینې شوي دي، لا اسلام صحیح پېژني مې چې اسلام څه ته وایي. وایي زه لاړم، اسلحه مې هم تیار کړه، کپڑے مې هم تیار کړې، رالم ښه تیار. وایي چې رالم، نو هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم اودس شاردام کړ. فصعد في النظر وما تداس بروك ثم تعطاه بيد السرقه لك تكري انت مش ريت تدي بروك ربي كتو وما تي عمر يوكاردي قلت يا رسول الله حاضر سكارتي او زرت الله بنوم قسم خرمجي
دي كارد پاره پورو دا كارد دا پاره پورو يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم دي سړی غوره کړی دي چې سم سړی غوره کړی دي يا رسول الله ويسا كار دي وي إني أريد أن أبعثك على جيش ستا بيو لخكر باني مشاركو مولي قمت نو گتا دا دنیا و دا آخرت بهو کی سوابون بمو گتی غنیمت بمو گتی و ازعب لک من المال زعبتا صالحا او دا مال نمدل بیا سم مالوم در کم یعنی خگتا برخ بدر کم دا دیدی جواب تا گورا و یا رسول اللہ زیو خبر کن کستا سو اجازتی زی بالکل تیار زما سر زما مال زما بدن عرصت تیار تی خو انی لم اسلم رغبتا فی المال ما گورا دا مال دا پار اسلام نرے قبول کرے مال نوارا انما اسلمت رغبتا فی الجهاد والکینونتی معاک ما خو جهاد د پر اسلام قبول کړی دا چې تاسو سره تاسو په سوري کې ژوند تیر کم رسول الله صلی الله علیه وسلم جواب ورکوي یا عمر نعم ما بالمال الصالح للرجل الصالح عمر په نیک سړی پورې خو حلال مال ډیر مزه کوي دلته دوه خبرې دي حلال مال مال به حلالي دا په دیندار سړی پورې ډیر خوند کوي وجه دا ده چې د دیندار سړي نه خیر خوریږي یعنی اوس ستا علاقه کې یو کس ته دیندار دی او سم دیندار دی ته سړي دا ارمان دی چې یا الله دې مالداره وي ځکه چې د هغه په هغه لږ مال کې ته یعنی هغه د خلکو سره مرسته کوي هغه جومات سره منډه وي هغه لار جوړوي هغه کوی جوړوي هغه قرضې خلکو له ختموي ته به دا سوال نه کوي چې یا الله دې مال ډېر کړي او چې غوټې ولا ورکوي سره د غوټو په سوال کې چې الله ډیر مال ولا ورکا هدا به مال سکے هغه غریب خپل مال په خپل ونه لیدو ته به سوي دي او غریب به سوي ني او د الله په کور به سو لګي او په دین به سو لګي نو حلال مال پاک مال د دیندار خلکو سره ډیر مزه کوي او الله دې دیندار ولا پراخ حلال روزي ورکي او دا کم چې نه لګول ولي خبکی وره نقطه باز دیندار هغه دی چې خدي خو ګوره په دې نقطه کې د دین په صحیح لار نه روان سره دغه بخیلان دي شریعت ګوره موږ د بخل نه منع کړی وو دینداری دی ته وایي چې نه به بخل کې نه به اسراف کې نو دای سي په زوره به موږ ټولو امین وې خو د دې سره سره به د بخل نه ځان لرې ساتو یعنی ښه سړی دی او الله ولا مال ډېر ورکو بخیل دی او خسره هم دی گزارم که خوبی هم بخیل لیم دی سر بسه که نو زکا چی دینداره سخی او مال و سر پراخه حلال مال در دیر مزه که زکا مزه که چی دی در معاشری در پارا در خیر دروازش غریب فقیر جومات علماء د دین از د کون کی لارا کوه قرض بچا باندې کونډه یتیم او د خیر کارونه نو معاشری د پاره بګی سره خیر پروت لکه دا مونږ چې لچا سیرت بیانو دا به خپل مثال وار لکه دا مونږ چې لچا سیرت بیانو سوک دی ابو بکر صدیق رضی الله خا رسول صلی الله علیه وسلم دلې سپینه جنډه ورکړه او د سره ادریس او کسان ولېګل چې بایګي سمو مهاجرینو س انصارو ډیر شي وسره اسونه ولېګل نو بس عمر رضی الله عنه وته د شپې به سفر کو د ورځې به پټېدو نو کله چې قوم ته نږدې شو نو پته وته ولېګې چې خلک ډیر زیات دي یو صحابي را ولېګو رافع الجهني رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه و آله چې پیغمبر له خبر ورکړي چې خلک سدي ډیر زیات دي او موږ سره ګوره کسان لګ دینو کته نور کسانو مراولېږي نو بیا به خی رسول صلی الله علیه وسلم ابو عبید بن الجراح رضی الله عنه ولیکو هغه مشر کو او دغه سره 200 کسان ولیکل نو مخکې سو تلی 300 دا 200 500 کسان
خد ابو عبيده په مشرتیا کې چې کوم مهاجرین تللي دي مشران مشران پکې وو او سبحان الله ابو بکر او عمر پکې وو رضی الله عنه دوی دغه وخت پورې مدینه کې وو خو چې کله ابو عبيده رسول الله صلی الله عليه وسلم لېږو نو دا دواړه پکې مو لېږل او په دوی باندې ابو عبيده مشر او دی ورته ووي چې د عمر سره به میلاو شي ابو عبيده خو یاده کدا چې اختلاف به نه پیدا کوي اتفاق لار به تاسو دواړه ساتي صحیح ابو عبيده لار د عمر سره میلاو شو نه د مانځه ټیم راغی ابو عبيده رضی الله عنه ور مخکې کېدو نو عمر ورته ووي وي مانځه ته څنګه مخکې کېږي خو مشر سړی پاتې شی او مخه وریز او لازم خپله خبره به کوي انما قدمت علي مددا وانا الامير تاخد مرستي بطور علي قال شوي مشر خزيمه ابو عبيده وتينا ولكني على ما انا عليه وانت على ما انت عليه تزال الامير علي قال شوي تزال الامير قال ما زستا مشرتي على دغنيم راغلي عمرو تينا بل انت مدد لي تو پیغمبر مرستی را لے گلے نو مشر زیم پی روایت کی دیس را دی چی مهاجرینو دا خبر وکڑا بل انت امیر اصحابک تدخپلو ملگرو سرب مشرے او ابو عبید رضی اللہ عنہ دا مهاجرینو مشر دے دا مهاجرینو کی دے عمر و تیوی نا تاسو مرستی در آگلی ہے مشر سب زیم مانزی تا بزر مخی کیے گا ابو عبيده رضي الله عنه باركي رازي چې د ډېر نرم خوی والو او الله ول ډېر اوچت اخلاق ور کړی ځکه لک سات مخه مت واستوي د هر ځکی او د هر چا مخ ته ونه ور دانګي اباز وی زم پښتانه شپت کې روي دومره تکړه سړی دی دومره دومره له سم شد او مد ور کې ولی ور وی جواب چاته نه فریدي داس داس ښه سړی خو نه دی دلته ابو عبيده رضي الله عنه غلی شو یعنی خیر پس کی دی ها چې دلته زه غلی شو نه هغه غلی شو نه ورته یې عمر یو خبره ګوره یاده کا بس تا ته دا خبره پاتې خو ګوره دا پسه زه چې راتلم رسول الله صلی الله علیه وسلم ماته ویلو چې ګوره اختلاف به نه جوړوي نو زه اختلاف نه جوړ وانک ان عصیتنی تا خو زما ونه منله خوزستا منم خبره تو واور ولا چنی تا گوره ونه من الاختلاف تا جوړو خو ما ستا و من عمرو تو وی وی ز امیر یم مشر تمرست لرا لی گلی شه بیا خبره کړ ابو عبیده تو وی فدونک بس خبره ختم شو ز تا امیر یو تم مشر نو بس تو واپسې پور به عمر رضی الله عنه په منځ امام تیور کوله عمر رضی اللہ عنہ خپل ملګری را جمع کړی و روان شو 1500 کسان او کم زی چې ته رسول صلی الله علیه وسلم خوله کم خاندان د پاره چې را لګیرو په غوی باندې حمله وکړه او حدیث کې راځي چې د وخه ها د ټول سم د سی ګډ ور کړو سمي تس نه شو دا خلک نو تر دې چې دا غوی نه غټ غټ علاقې چې دا ونی یو خلک ټول را گیر کړو نه اخره کې هغوی وتښتید کوم چې خوښه کې هغه ټول تښتیدلي او خپل علاقې پرېښودې زه دلته واقع نه بیرو صرف د ابوبکر صدیق رضی الله عنه خبره کوم عمر بن العاص بیا هلته یو څو ورځې پاتې شوی و او دا طریقه وه په هغه وخت کې سیرت کې تاسو بیا مو ذکر کړی وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا طریقه وه چې فتح به ورته مله او شباب یو څو ورځې هلته وو نه هغه هلته وو او دا کسان به یې لیږل وخت په وخت د خپل ملګري نو هغوی به دا غوی دا ساروی او دا به تیروړو او دا به په دې ملګرو باندې خوراوي عمر بن العاص په یو ځای کې دا امر وکوي ور به د شپې نه لګوي حکمت دی کیسه دی چې چا د پته ونه لګي نو عمر بن خطاب رضی الله عنه په دې خبره خپه شو مړوي داسې خبره شو ور ملګوي ور لګول به موږ له سره رخصان راکي او یې زم پسې خبره پسې کوو د ابو بکر صدیق رضی الله عنه خبره یعنی یو خادل ته شریک شوی دی ګټه مسله چې کوم ما بین ولا ګټه ده ابو بکر صدیق ورته وی عمر دعوه پریدا مزه بس
فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يستعمله علينا إلا لعلمه بالحرب. پیغمبر صلی الله عليه وسلم جدا سڑے مشر کڑے دے نو گرا غت پتو جدا خيار سڑے دے تگلیش گرو خيار توب د ابو بکر صدیق دي جنا حکاری یعنی عمره رسول الله صلی الله عليه وسلم بلک سمرا لے گلیش مشر کولے شو کو چی دے مشر کڑے دے دے جنگونو پویگی نو د پ دی خبره کی به حکمت چی اور ملگاوا او دے پیغمبر مشر کڑے دی دیزی کی اس شک نشتی ذرہ برابر شک نشتی ابو بکر صدیق او عمر دوان غور دی او سم غور دی دا عمر بن العاص نا او عمر دا چا دی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی دا تابیداری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دی که بدا قصه نکی جر سنگ او ولی او کتا او برا او زخو دیر عزت منی موزو دا گنا دیر مخوری زی موزو دیر خیم نا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سویلی بسویلی ابو عبیدی تا گوری نا امامتی چا تا پری خودا عمر تا ولی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلی چی اختلاف ما جوڑا ہوئی کماو تا چر تا خپل جون دیسی تیرو شروع گلو گن چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیسی ویلی دی زکا دیسی کو اللہ ویلی زکا دیسی کو زمان دی جون تا گوری جلی بے سنگ تیری کی او دیسی کی اونا اشنا خبرا چی عمر بن العاص تخو اللہ کامیابی ور کڑی ہو بدی سر یکی واپس را گئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑیر خوش آرے شیو دا دا فائدی دا پارا تذکر کم عمر بن العاص زان سر ناسو سوچی کو چی یو دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زغ ورکڑن پا دی دومر خلکو کی بلدہ چی وسکو زمان خوش آلم شو زمان سیبتی مو کو زمان پسر آلم نخکاری دی سی ماتا چی زمان سر رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا طور خلکو نزیت محبت کی دا دا دزرت دا سوچ را نوی لارم بس صبر را نوانوشو وی ماو تی چی یا رسول اللہ تپوس کم ویرا تیوی چی ویک ست تپوس تی وی ماو تی چی من احب الناس الیک بودی خلقو کستار پول نزیت سوک وقت دی غواری جا دنو موی زکر چی دی مشر کرده دی بای دوم را خلقو که ابو بکر شتی او عمر شتی او خبر دم دا سوچ وی ما تیوی چی بودی خلقو که چی زمان دا پول نزیت وقت اگا عائشة دا رضی اللہ عنہ وی ماو تی چی نانا یا رسول اللہ من الرجال پسرو که سوک وقت وی ابوها دا اگر اپلار می پول نزیت وقت وی بیاو تی چی بیاو تمائی چی بیا وی را تیوی چی ثم عمر بن الخطاب رضی اللہ بیا عمر قال عمر فعد رجالا وی سوک سانی بسی نور شمارکو فسکتو نوزا غلائی شبا مخافت ان یجعلنی فی آخرهم دا سینا جر طول خلقو باخره که زمانو موالی نو بیا بیا امید پاتی شو جسم یوزی کیا ما وکو بزا بار بار تا پوسینا کوم اگر تا نمونو ویو باخره که عمر راش نو بیا بزا خپایم نو خد آره چیزا غلی پاتی شو یعنی او گور در رسول صلی اللہ علیہ وسلم طریقه وم دیسی دا غد دوم رو چت خویو صحابه کرام وی وی چی سوک با سر ملاو شو و سر با کین استو نو دا دی سری با دا گمانو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طول نزیت پا مامین تی او دا وسم دا درون سری خویی دا دین دارا چو سر تم ملاو شی بیٹک که و سر کینی کور که کینی لار شی راشی و سر دوم رستا قدرو که چی رسلی زلکی راشی چی پا دی طول خلقو که دی پا ما باندی مین دی او دا دی پا دسرب نده مین دی طول خلقو سر دا طریقه دا زن که دیسی خوی پیدا کئی دا سی اخلاق از یه سڑی سر ملاو شی تندیری تیرو کرد سڑی این لن سوا چی دیر خلقو سر ملاو سڑی کسی طول خلقو که دا بزی زیاد بدی شما فکر چی ہاں چی اللہ تب تو السلام علیکم ہاں سلام چی اللہ لکھا بطریقہ داد اللہ بندگان دی پا کلی اخلاقو راشد درشا پا خو اخلاقو بندی سڑی درنی گی پوچھتو اخلاقو بندی سڑی عزت من کی نو داد رسول صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ چی سوک بو سر کی ناستو ناگر تب سم حسوس ہے دا چی در طول نزیت بما مہین دی نو عمر تم دا سوچ راگل ہے او کی دیشی زدہ ہم کی دیشی عمر خواه روایت کی دیس نیر اگر خواهی سیزیم کی دیش عمر پا دی سوالون بیا بخیمانو زکر چی که دی سوالی نیو کرده بیام پا زرکی او داغو چی را در طول نزیت مینا ما سرکی خوب پتا ولگی دا گورا او دی واقعی که بلا فایده دار ہوتا چی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آگا انسان دی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دی امت کی در طول نزیت محبت دا سرکی او که زنانو تا وحوڑی نو دا لور دا دا فضیلت تے دا ابو بکر صدیق او دا گا دا کھانا دا کہ زنانت شی نلور سرے طول نجات محبت تے
او کنارینه دی یوی د پلار سره ټول نجات محبت نو خبر بیا د کوی بکور نه کی پاتې شو او بیا په سی عمر ابن خطاب دی بیا په سی عثمان دی بیا په سی علی دی رضی الله عنهم اجمعین دا پرې ترتیب سره په صحابه کرامو کې غوره صحابه کرام دی ها یوسومنت پاتې دی ودی کی د حنین د غزا سباس کې دی شي د حنین غزا کو تاسو په سیرت اوریدل دا ډیره سخت غزا وه او د حنین غزا یعنی هغه سخت به راغلی وه په صحابه کرامو کې باقي چې یعنی خلک ګډوډ شي تر دې چې د رسول صلی الله علیه وسلم په خوا کې یو څو کسان پاتې شي بس او حالانکه حنین په غزا کې ګوره مسلمانان سم ډیر تلي او په لاره کې دا بحث هم کړی و چې نن موږ څه یو نن موږ ډیر او الله سورة التوبة كده خبرها ذكر كريت لقد نصركم الله في مواطن كثيرة الله ما قرر بديرو زينو كيستاس ومرستا كريت ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم او ده حنين بورز خطاسو استاسو دي ليروالي بتعجب كاتي ولو يخواقه دلسة فايدنا ودر كريت بیا د باندې الله وی سخت راغلی او ازمکه د باندې را تنګ شي او ما د سرم په ورځ مرسته کړې اتفصیل له نجو ابو بکر صدیق رضی الله عنه په دې غزا کې امام ترمذی دا روایت راوړی دی عبد الله بن عمر وی چې د حنین په ورځ د رسول صلی الله علیه وسلم په خوا کې د حالات چې ډیر سخت شو یعنی دومره ډیر کسان تللي او حالات چې سخت شو سل کسان پاتې شوي دي او بعضې روایتونو کې لا دین هم کم راځي او کمو کسان دا لک چې د رسول صلی الله علیه وسلم په خوا کې دي په دې کې یو ابوبکر صدیق رضی الله عنه دی یعنې دا کېدی شي چې د رسول صلی الله علیه وسلم د خوا نه د خلک ګډوډ شي ابوبکر دې پکې نه وي او عمر پکې مو او علي پکې مو عباس پکې مو د عباس زوی پکې مو ابو سفیان پکې مو ربیع بن الحارث مو دا یو څو کسان د رسول صلی الله علیه وسلم خوا کې ویلا نو یو خو دا د فضیلت دی یو بله واقعه راغلې وه ناشنا په حنین کې د ابو قتاده رضی الله عنه سره صحیح بخاری سے مسلم کی دا واقعہ دا ابو قتادر رضی اللہ عنہ چی منگا حنین تتلیو آلتا بیاوی سخت رالا پا مسلمانانو باندی او بیا اللہ مسلمانانو لا کامیابی ورکڑا نو پاولا کی مشرکان زور ورشیوی دی بیا مسلمانان زور ورشیوی دی نو ما اولی دو یو ابو قتادر رضی اللہ عنہ گورے مشہور صحابی دے دا جہاد پا باب کے خصوصاً وی ما یو مشرک ولیدو چې هغه یو مسلمان یې راګیر کړی دی او ګزارونه پې کوي او زورور دی پې دی دا مشرک پې زورور دی نو وی زه پې رالم د شانه نو په دې سټ کې یا دې ولي کې ما د تورې ګزار هغه له ورکړو نو چې واپس په ما پسې راوګرځېدو نو دومره مضبوط ګزار ولما ورکړی چې واپس ما پسې راوګرځېدو نو په ځان نه پوهېدو ګډوډ شو نو وی زما یې غاړه تاو کړه وی چې زمانه غاړه تاو کړم ما د مرګ د بین په ما باندې ولګېدې جدي سیمبري او وی دې مړ شو په دې کې وی رسول الله صلی الله علیه وسلم یو اعلان کړو دا واقعه ما مخکې ذکر کړی چې من قتل قتینا له علیه بینه فله سلبه چې څوک را ولګي مشرک مردار کی او د سره دلیل چې ما مردار کړی دی نو سلب د دې مشرک به د سره سلب یعنی دا سره چې کوم سامان دی دا به چا شي چې کوم مسلمان دې مردار کړی دی نو زه ورسره پاڅېدم دلته خوا کې څوک شتي نه وی ودرېدم ما ورته چې اواز مې وکړ چې زما دپاره به څوک ګوی وکړي وی چا سره غوږونه کوي بیا کښېناستم دا په اخره کې دویم پیر بیا پاڅېدم وایي چې من یشهد لی زما دپاره به څوک ګوی وکړي حالانکه ګوره ډېر غټ کار یې کړی دی وی چا سره ویلي وی بیا کښېناستم په درېیم پیر له بیا پاڅېدمه نو رسول الله سلم دا قصه چې ولیده چې دی کینی پاسې وي ما ته وی چې مالکه یا ابوقتاده ابوقتاده څه قصه دې شروع کړې ده پاسې او کینې او څوک به ګواهي ورکړي وی ما قصه هغه ته بیان کړه وی چې ما دا قصه بیان کړې دی کې یو کس پاسېد وی ووایي چې صدقه یا رسول الله د الله پیغمبره دې رښتیا وایي هغه مشرک د مردار کړی ما لیدلی دی خو هغه سامان ما اخیستی دی نو فارضه من حقه نو کتا سو ته سفارش کی جدا خبر ما ته پریز
یعنی گواہ خو زیما او سامان دی چا سر پاتی آگا دی ما سر پاتی یار دا خبر چی سنگ اکرا ابو بکر صدیق رضا را پاسی دو وی لا ها اللہ عربی دی معنی دا دا لا واللہ وی نا نا زما دی پا اللہ قسمی دی شکل کی کی اذن لا يعمد الى اسد من اسود الله يقاتل عن الله وعن رسوله فيعطيك سلبه اتش خبريك دلاد دا الدنيا وازمري دلاد بارو دلاد پیغمبر د پاره جنگيږي او مشرکان هغه مرداري سامان بدي ته علي رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقه ابو بكر ورشته نو دا سامان د لورکا د دې کیږي چې دې بيزان ستړي کړي د تکلیف تیر کړي نوې ابو قتاده رضی الله عنه هغه سامان مال راکو هغه بیا ما پای کې زغری وی هغه ما خرڅ کړي فابتعت به مخرفا في بني سلمه بنو سلمه خاندان چې کوم ځکه اوسېدو الته به ما ځان له باغ واغستو او ویدا اسلام راوړونه بعد زما اولنې مالو چې ما جمع کړو ځان به څه شی واغستو د حنین په غزا کې ابو بکر صدیق رضی الله عنه شریک شوی دی او ابو بکر صدیق رضی الله عنه په کې یعنی سخته تیره کړې ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوا کې ولاړو او بیا دا واقعه په کې راغلی دی او د دینه هم دا خبره واضح کیږي چې ابو بکر الصدیق رضی الله عنه په سختو کې په هر ځای کې د رسول صلی الله علیه وسلم سره ودرېدلی دی که څوک ولاړ دی او که څوک نه دی ولاړ او دې ته سوچ کوي ګورئ ما اول سر نه خو تاسو له سیرت اورېدلی کنه د سختو کې د پیغمبر سره ودرېده دا د حنین نه ندي شروع شوي دا د کوم ځای نه شروع شوي د اسلام د راوړو نه او دا ورسره یاده کا چې دا اولنی سړی دی په امت کې چې اسلام یې قبول کړی دی معنی ده چې د نبوت رسول الله سلم ته نبوت د میلاوېدو نه دا سړی د رسول الله سلم سره پاره سخته کې ولاړ دی او د مرګ پورې ولاړ دی د مرګ پورې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ولاړ دی په هر سخت کې شریک دی په هر خوشحالۍ کې شریک دی ځکه ولا خو الله رب العزت د اوچت مقام ورکړی نو الله رب العزت دی زموږ ملاقات او څوک چې دا بیان اوري څوک چې جیني د رسول صلی الله علیه وسلم سره د ابوبکر صدیق رضی الله عنه سره او دغه د باقي صحابه کرامو سره په جنت الفردوس کې وکړي او الله دې زمون حشر د دې اوچتو مسلمانانو سره وکړي او الله سبحانه وتعالی دې موږ د دوی په نقش قدم روان کړي ان شاء الله را روان بیان کې به د تبوک د غزا تذکره کوو د تبوک غزا د ابوبکر صدیق رضی الله سیرت دی بیانېږي او د تبوک د غزا خبرې دې بګینه کې چې ټول مال یې د الله لپاره ورکړو نو ان شاء الله تبوک د غزا نه به را روان بیان کې شروع کوو الله سبحانه وتعالی دې من قوتي بالقرآن وبحديث مندي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.